اته پوښتنې چې د کاروبار له پیلولو څخه یې حتما باید له ځان څخه وکړئ. لومړۍ پوښتنه: په دغه برخه کې زه مزیت یا غوره یا اډوانټیج لرم او که نه لرم؟ ډېر کله چې موږ په یوه کاروبار کې ناکامیږو یا د یوه کاروبار د ماتې مهم لامل دا دی چې موږ په هغه برخه کې غوره والی نه لرو. موږ په داسې یوه برخه کې پانګونه کړې په داسې یوه برخه کې فعالیت ترسره کوو چې په هغو برخه کې موږ اصلا مهارت نه لرو، په هغه برخه کې اصلا موږ پوهه نه لرو، په هغه برخه کې اصلا موږ وړتیاوې نه لرو. د بیلګې په توګه یو کس رستورانت لري، په رستورانت کې نه دی یو ښه اشپز دی نه یو ښه مدیر دی. یعنې تاسو په یوه برخه کې چې فعالیت ترسره کوئ باید له ځان څخه وپوښتئ چې په دغه برخه کې زما غوره څه دی. یو کس د غواړي چې یو ښوونیز مرکز جوړ کړي، اصلا د ښوونې سره دی مینه نه لري، اصلا دی وړتیا نه لري چې یو څه تدریس کړي، د هیڅ برخې غوره دی نه لري او راځي دی په پوهنتون جوړوي، یو ښوونیز مرکز جوړوي، یو اکاډمي جوړوي یا دې ته ورته په نورو برخو کې پانګونه ترسره کوي. مزیت دی چې تاسو په بازار کې په سره بازار کې چې رقابت هلته ډېر په لوړه سطح وي تاسو بریالیتوب ته رسیږئ. په دې برخه کې غواړم تاسو ته یو داستان وړاندې کړم. دوه کسان وو چې کاروبارونه یې لرل او په یوه ځنګل کې مجلس کولو. په همدې مجلس کې ناست دي چې د یوې لوري څخه زمری را روان دی. د دې کاروبارونو یو څښتن ولاړیږي او بوټ پښو کوي او حرکت کوي. بل ورته وایي چې له زمري څخه خو نشي مخته کېدلی، زمری خو دې خوري. او د کاروبار څښتن ورته وایي چې که له زمري څخه مخکې نشم اما له تا څخه خو به مخکې وم. یعنې زمری به لومړی تا وخوري او وروسته له هغې څخه به ماته راشي. یعنې دلته موږ په غوروالي باندې بحث کوو، په مزیت باندې بحث کوو. که مزیت په برخه کې ونه لرئ په بازار کې رقابت نشئ ترسره کولی، مخته نشئ تللی. یعنې یوه نقطه تاسو باید ولرئ چې په هغه باندې تاسو حساب وکړئ. که یوه فابریکه جوړوئ باید پوه وي چې زما مزیت دا دی چې زه دغه شی ارزانه تولیدوم، زما مزیت دا دی چې غوروالی مې دا دی چې برانډ مې قوي دی، غوروالی مې دا دی چې دغه برخه کې زه ښې سرچینې لرم، په دغه برخه کې زه ښه مدیریت ترسره کولی شم، دغه برخه زه ارزانه د پیرودونکو ته کوره ورسولی شم، په دغه برخه کې زه مهارتونه وړتیاوې او پوهه لرم. یعنې یو مزیت حتما یو غوروالی حتما تاسو باید په کاروبار کې ولرئ. دویمه پوښتنه چې باید له ځان څخه وکړئ هغه دا ده چې آیا په دغه برخه کې زه مینه او علاقه لرم او که نه. که چیرې تاسو د هغه برخې سره مینه ونه لرئ تاسو هغه برخې ته ادامه نشئ ورکولی. حتما باید تاسو په هغه برخه کې مینه او علاقه ولرئ. یعنې که چیرې زه له تاسو څخه پوښتنه وکړم چې تاسو په دغه برخه کې بزنس پیلوئ، کاروبار پیلوئ، که چیرې تاسو 15 کاله اصلا عاید ونه لرئ آیا تاسو به همدغه مفکورې ته ادامه ورکړئ، همدغه برخه کې به پانګونې ته ادامه ورکړئ؟ یا یوه بله پوښتنه: که چیرې تاسو په یوه جزیره کې وئ، په یوه ځنګله کې وئ، هلته هر څه امکان ولري او تاسو هر څه ولرئ، تاسو به کوم کار وکړئ؟ حتما هغه کار کوئ چې تاسو په هغه برخه کې مینه ولرئ. نو تاسو هم که په دغسې یوه برخه کې پانګونه وکړئ چې په هغه کې مینه ولرئ، ډېرو سختیو ته تاسو کولی شئ چې مقاومت وکړئ. دریمه پوښتنه دا ده چې تاسو پوښتنه له ځان څخه وکړئ چې ولې په دغه برخه کې زه پانګونه وکړم، د ولې ځواب پیدا کړئ. سیمون سینیک یو امریکایي لیکوال دی، هغه وایي چې یو کتاب یې هم لیکلی دی چې سټارټ وت وای، یعنې په ولې سره یې پیل کړئ. کله چې تاسو په ولې یوه پوښتنه وکړئ هغې ته بیا چې څرنګه هغه ترسره کړئ، څرنګه هغه مفکوره عملي کړئ، تاسو ځواب ورته پیدا کوئ. د بیلګې په توګه یو رود دی یا یو سیند دی، هغې طرف ته 15 افغانۍ ایښي دي او زه تاسو ته وایم چې له دغه اوبو څخه تېر شئ او هغه 15 افغانۍ راواخلئ. ممکن دغه اوبه تاسو غرق کړي، تاسو آیا تېرېږئ؟ یو قوي دلیل لرئ چې هغې طرف ته لاړ شئ او 15 افغانۍ راواخلئ؟ نه، ځکه وایي چې زه خو خپل ژوند په خطر کې نه اچوم د 15 افغانۍ په خاطر. او که چیرې تاسو ته ووایم چې له دغه رود څخه هغې طرف ته لاړ شئ او طرف ته د سیند څخه واوړئ، هلته یې تاسو یو ماشوم دی، تا زوی دی یا تا لور ده، ته هغه راواخله دې طرف ته یې راوړه چې اوبه لوړې نه شي، هغه اوبه یونیسي. نو ته دلته اوس قوي دلیل لرې، دلته حتی ته اوس کوښښ کوې چې د سیند څخه واوړې او هغه ماشوم وژغورې. یعنې دلته ته نه تسلیمېږي، یو قوي هوډ دلته د ځان لپاره پیدا کوې. حتما له ځان څخه پوښتنه وکړئ چې ولې زه باید دغه کار پیل کړم. دلته اوس تاسو د څرنګوالي دلیل په خپل ځان کې پیدا کوئ. څلورمه پوښتنه چې باید له ځان څخه وکړئ هغه دا ده چې دغه کاروبار کې چې زه کار کوم، دغه مفکوره چې زه عملي کوم، دا د لویېدو قابلیت لري او که نه لري. ډېر کاروبارونه دي چې کله چې پیل کړئ په هغه برخه کې تاسو پانګونه وکړئ اصلا غټېږي نه، اصلا تاسو پانګونه لویېږي نه. داسې معنا لري لکه تاسو چې غواړئ چې یو بزنس پیل کړئ، په هغه بزنس کې تاسو د خپل ځان کارمند شئ، خپل ځان کارکوونکی شئ. یعنې نه غواړئ بل چېرته کار وکړئ، راځئ په خپله مفکوره باندې کار کوئ او خپل ځان کارکوونکی کېږئ. یعنې اصلا هغه د لویېدو قابلیت نه لري، هغه سیستمایز کېږي نه. د بیلګې په توګه تاسو
که چیرې یو سوپر مارکیټ جوړ کړئ، هغه سوپر مارکیټ دې لامل کېږي چې تاسو لوی کړئ، برانډینګ ورته وکړئ، ښه نوم پیدا کړئ، په مختلفو ښارونو کې جوړ کړئ. اما ډېرې داسې مفکورې شته چې هغه د لویېدو قابلیت نه لري. هماغه داسې مفکورې دي چې تاسو باید په همغه کیویه په تاسو پورې اړه لري. بغیر تاسو هغه چلیږي نه، مخته نه ځي. یا د څانګو د جوړولو ظرفیت نه لري، وړتیا یې نه لري. پنځمه پوښتنه چې باید له ځان څخه وکړئ هغه دا ده چې په دغه مفکوره که زه کار شروع کړم، آیا خلک حاضر دي چې پیسې په دغه برخه کې ورکړي؟ د بېلګې په توګه تاسو یو مفکوره پیدا کوئ چې د یوه ښار هوا پاکه کړئ او د هغه ښار له اوسېدونکو څخه پیسې واخلئ. په دغه مفکوره باندې تاسو کار کوئ. اوس دلته د هغه ښار اوسېدونکي آیا حاضر دي چې تاسو ته د دغه کار په مقابل کې پیسې درکړي؟ ډېر کاروبارونه دي، ډېرې ښې مفکورې دي چې تاسو غواړئ هغه ستونزه حل کړئ، هغه ستونزه له منځه یوسئ او پیسې وګټئ، خو خلک حاضر نه دي چې په هغه برخه کې پیسې چاته ورکړي. شپږمه پوښتنه چې باید له ځان څخه وکړئ هغه دا ده چې په دغه بازار کې د رقابت کچه په کومه اندازه ده. ډېر بازارونه دي چې هلته د رقابت کچه ډېره لویه وي، یعنې هغې ته سور مارکیټ ویل کېږي، یعنې سور مارکیټ وي هلته، یعنې قیمتونه هلته جنګ ترسره کوي او تاسو عواید هلته کمیږي که چیرې تاسو هغه بازارونو ته داخل شئ. د بېلګې په توګه تاسو غواړئ کابل ښار کې یو پوهنتون جوړ کړئ. کابل ښار کې خورا ډېر پوهنتونونه دي، یعنې دوی ترمنځ رقابت په لوړه سطحه دی. که چیرې تاسو دغه بازار ته داخلېږئ، تاسو باید په یوه قوي غوره سره داخل شئ. غیر له هغې څخه تاسو باید ډېر کم عواید ولرئ. اومه پوښتنه چې باید له ځان څخه وکړئ هغه دا ده چې تاسو د دغه مفکورې د عملي کولو لپاره لازمه پانګه لرئ او که نه لرئ، او که پانګه نه لرئ د کومې لارې څخه باید تمویل کړئ. که چیرې تاسو لازمه پانګه لرئ خو هغه کار کولی شئ په هغه باندې شروع کړئ، او که لازمه پانګه نه لرئ تاسو مجبوره یئ د یو پارتنر څخه استفاده وکړئ، له یوه شریک څخه استفاده وکړئ، یا په یوه برخه کې اسلامي قرضه واخلئ. اتمه پوښتنه چې باید له ځان څخه وکړئ هغه د حقوقي مسایلو ده. ډېر وخت موږ یو کاروبار پیلوو، هغه نوم مخکې ثبت شوی وي، هغه لوګو مخکې ثبت شوی وي، هغه شعار مخکې ثبت شوی وي، او د هغې څخه وروسته د هغه کس او زموږ ترمنځ په محکمه کې جنجال وي. تاسو وګورئ چې دغه نوم، دغه شعار، دغه لوګو آیا مخکې بل چا ثبت کړی ده او که نه ده ثبت کړی، او یو داسې نوم او شعار او لوګو همدارنګه نور حقوقي مسایل ورته وټاکئ او داسې مخته لاړ شئ چې په راتلونکي کې د نورو بزنسونو او نورو برانډونو سره تاسو په تضاد یا په ستونزو کې واقع نه شئ.